سلامونه او نیکی هلی د هیل اکاډمی درنو لیدونکو ځل بیا خرغلاست بیا هم د تیر درسونو په دامه خپل نوی درس په لوزو د مایکروسافټ ورډ پروګرام پرانیزو بیا هم د تیر درس په دامه نن په انزل ټب کې د هیډر فوټر او پیج نمبر پر خلولو هیډر څه کار کوي کچیر پام کړی وي په اکثرو کتابونو کې یا چپټرونو کې یا ډیرو برخو کې چې دی هغه په هر پاڼه کې د هر پاڼې په سر چی وي یو عنوان یا دغه چپټر یا دغه موضوع هغه نوم لیکل شوی وي کچیر تاسو مثلا زی هر پاڼې ته بیلابیل نومونه ورکوي او هلته مثلا په هغه باندې کار کوي شاید دغه نوم فرق وکړي دغه ډیزاین فرق وکړي او په ټولو پاڼو کې په یو شکل رانشي نو دلته کولی شي د هیډر للاری کچیر یوې صفحې ته مثلا هیډر ورکړي ټولو پاڼو ته هیډر یا عنوان رامنځته کړي مثلا زه دلته راځم د دې ډاکومنټ لومړۍ صفحې ته دلته مثلا زه ورته یم چې په دې برخه کې راته چې یوکه هیډر رامنځته کړه مثلا دا د ډاکومنټ لومړۍ صفحه د پاس شو هغه کور پیج و هیډر باندې کلیک کوم دلته راځم مثلا ورته یم چې په دغه ډیزاین ماته چې که هیډر رامنځته کړل ته ګوري د هیډر بیلابیل ډیزاینونه دي مثلا دغه برخه زه ورته انتخابوم په دغه شکل راته هیډر رامنځته کړه مثلا دلته وګورئ ما هیډر رامنځته کړ په دغه شکل دلته چې څومره لاندې راځم په ټولو صفو کې هم دا هیډر شتون لري تر اخره پورې هر صفحې ته چې ځم مثلا ته وګورئ اته ویشتمې صفحې ته تر اخره پورې هم دا څومره چې لاندې ځي په هره صفحه کې هیډر شتون لري زه مثلا راځم دې هیډر ته وایم چې د خپل ډاکومنټ یا دغه څه چې ما رامنځته کړی یا دغه چپټر چې ده د عمومي نوم دلته ولیکم په دغه شکل ما مثلا دته عنوان ورکړ دلته راځم مثلا لږ څه ډیزاین ورته ورکوم غواړم لږ څه غټ شي او دلته همداراز فونټ یې ورته تبدیل کړم یا مثلا بولډ واوسي که ونواوسي لږ څه بولډ دی وي په دغه شکل رامنځته شو او زه مثلا زه بیرته د هیډر نه وځم د پاڼې په عادي برخه کې ډبل کلیک کوم له هیډر څخه ووتم او دلته وګورئ دا لومړۍ صفحه ده دلته دا هیډر ورسره راغلی څومره لاندې راځم بلې صفحې ته دویمې صفحې سره هم دا عنوان ده تر اخره پورې څومره چې لاندې زه ټولو صفو کې هم دا عنوان ورسره راغی نو په دې توګه ومشو کولی شي په اسانۍ سره د خپل پاراګراف یا د خپل دغه چپټر لپاره چې وکړو یو هیډر انتخاب کړو ورته یو مناسب هیډر ورکړو ډیزاینونه تاسو پورې اړوند لري کولی شئ نور کار هم پکې وکړئ څومره چې ستاسو ذوق وي او څومره چې وخت لري کولی شئ ډیزاین پکې وکړئ او یو ښه هیډر یو ښکلی هیډر ورته رامنځته کړئ تر څو ټول چپټر مو ښایسته ورسره ښکاره شي او تر دې وروسته دلته مو فوټر برخه وویلې فوټر برخه څه معنا یعنی دلته هیډر چې ده دا پاس راغی فوټر لاندې راځي یعنی ګوري دا د دې صفحې پاس برخه ده دلته دا راغی دغه د بلې صفحې لاندنۍ برخه ده غواړي دلته هم یو ډیزاین یا کوم څه مثلا یو خط دی اوسي او څه اوسي هغه ورته راشي مثلا په دې برخې باندې کلیک کوو په فوټر کې کوم رقم شی اوسي مثلا وایي چې دغه یو ډیزاین اوسي تر څو دا چپټر ښایسته ښکاره شي په دې باندې کلیک کوو دلته وګوري ټول صفو کې په همدې شکل فوټر هم راغی مثلا زه درته وایم چې پرنټ پریویو دلته وګوري د پاسه چې د هر صفحې د پاسه دا هیډر راغی او لاندې ترې بیا دغه فوټر راغی نو په دغه شکل کولی شئ دلته هم دته بیلابیل ډیزاینونه ورکړئ او تر هغې وروسته دلته بیا پیج نمبر څه معنا دا څه کار کوي که چیرې فوټر مو ورکړ نو بیا پیج نمبر یو څه ستونزه ورکوي نو زه غواړم فوټر ایسته کړم تې او غواړم پیج نمبر ډیزاین کړم دلته پیج نمبر دلته وګورئ ټاپ آف پیج باټم آف پیج پیج مرجنس کرنټ پوزیشن هر چیرته چې تاسو غواړئ کولی شئ پیج نمبر ورکړئ مثلا په اکثرو کتابونو کې چې دی پیج نمبر یا دغه د پاڼو شمیر هغه په پاسنۍ برخه کې اوسي بیا په ځینو کې په لاندنۍ برخه کې اوسي دا تاسو پورې اړه لري کولی شئ هر چیرته ورته انتخاب کړئ کولی شئ په خپله خوښه هم هر صفحې ته یو نمبر ورکړئ خو هغه بیا ډیر به تاسو ته ستونزمن وي مثلا که چیرې دغه د پاڼو شمیر ښکته پورته ځي یا فرق کوي یا ډیزاین کوم څه فرق کوي نو هغه پیج نمبر به بل چیرته تللی اوسي خو که چیرې له دې څخه په اتومات ډول دغه پیج نمبر رامنځته کړئ نو که چیرې پاڼې کمیږي زیاتیږي یا د پاراګرافونو فرق کوي ښکته پورته بل خواته ځي نو دا د پیج نمبر به نه ګډوډیږي دا په خپل ځای اوسي مثلا زه ورته یم چې باټم آف پیج د پیج په لاندنۍ برخه کې ماته یو پیج نمبر رامنځته کړه دلته وګورئ دا هم ځان ته ډیزاینونه لري په کوم رقم غواړي مثلا زه ورته یم چې په دغه رقم پیج نمبر ورکړه دلته وګورئ دا پنځمه صفحه ده لاندې راځم شپږم نهمه
لسم سومره چلاند رازی ټول ډاکومنٹ چې دا مکمل ټول صفه په شیخ سی پیج نمبر اخیستی دلته وګوري پاس هډر شو لاندې پیج نمبر مکمل تاسو دلته درخکاری نو په دغه رقم کول شي خپل ډاکومنٹ ته پیج نمبر هم ورکړي او یو بل ستلته وګوري دلته غلان د خط چې کوم ده هغه په پرنٹ کې تاسو نه ښکاري یعنی پرنٹ کې دا رقم راځي دا په دې معنی چې دا ډیره لاندې راغلی ده نو دغه پیج نمبر چې زه درته وایم چې دا باید لږ پاس شي دلته راځم په دې برخې باندې کلیک کوم دا پاس وړم دا مثلا درته وایم چې پاس دې وسي او دا هم انتخابوم دا هم پاس لاړ شي کله چې مې اوس انتخاب کړو اوس چې پرنٹ پریویو ورته وایم دا پکې ښکاري یعنی د ځینې کولی شي چې پکې لا اضافه کاری هم وکړي او که چیرې په ده باندې کلیک وکړي دلته وګورئ دلته هم بل ټیب اضافه شو دا هم ځان ته ځینې ځانګړنې لري چې کولی شي له دې څخه پکې کار وکړي نو دا وه د هیډر فوټر او پیج نمبر برخه چې کولی شي څومره تاسو پکې وخت ولرئ څومره تاسو ذوق ولرئ هومره پکې کار وکړئ او خپل چپټر کتاب یا کار څه اوسي هغه ته ښکلا ورکړئ دا زموږ نننی درس چې د مایکروسافټ ورډ پروګرام یوې بل برخې ته ځانګړی شوی و خدای دې وکړي چې یو څه مو ترې زده کړي وي تر بیا ښې چارې